السلام علیکم ګران کتر کو زم ساسو قربا لیوتی او مشرق سپورتس پروگرام نا تاسو تر کلی امید چې ژوند بم خطریږي او ځان لبم شوز اغستی وی ټریک سوټ اغستی وی او واک لبزه زکه چې د واک منډې ترلې د کې د صحت راز دی او د اغه چانه ته پوس او کې سوک چې بیماران یو صحت یې نه وی صحت چې د الله تعالی تر طرفه ډیر لوی نعمت دی او واک کول ډیر ضروری زکه چې واک نه کینو بیا انسان بے واک کیږي او بے واک انسان چې دنو هغه بیا خپل لایف هم سم نشي تیرولی او بیا په خپل جون چې دی هغه په وګو باندې بار شي بلکې بیا چې دی د بیمارو ښکار شي او چې کله بیماری ډیری شي په یو انسان کې نو هغه بیا سبا هغه بیا د خپل فیملی د پاره څه کارو کی د خپل ځان د پاره بیا به د ملک د پاره څه کارو کی نو په کار دا دی چې د صحت چې کوم الله تعالی پاک موږ لرا کړی دی چې موږ د هغې خیال وساتو بلکې کوشش وکړو چې په خوراکونو کې هم موږ دا سوچ وکړو چې یو ډاکټر له لاړ شو نیوټریشنس له لاړ شو چې آیا زموږ د پاره کم کم خوراک ضروری دی ځکه چې ډیری بیماری چې دي نو هغه د خوراک د لاسه دي او موږ په دې کې بالکل خیال نه ساتو نو په کار دا دی چې موږ په وخت باندې غور وکړو ځکه چې بې غوري چې ده نو دا د انسان دپاره ښه خبره نه ده الله تعالی انسان له مازغه ورکړی دي او په مازغو باندې به سوچ کوي او په نظر باندې به بیدار نظر ساتي په خپل ځان به نظر ساتي یوازې دا نه چې موږ په خلکو کې غلطیانې وګورو بلکې موږ د خپل ځان اصلاح په خپله باندې وکړو چا چې خپل ځان وپیژندو نو هغه الله تعالی او پیجن او سوک چې الله تعالی او پیجن نو غبیا د انسانیت خدمت کوي ځکه چې د انسانیت خدمت چې دی هغه په موږ باندې هم فرض دی هغه جون څه دی چې د خپل ذات نه شروع کیږي او په خپل ذات باندې ختميږي په کار دادی چې موږ د خلکو لپاره هم سوچ کوو دا غي په جون کې کوم په وجه باندې خوشاله راځي او د اغي جون په خکیږي زموږ په یو مسکا باندې کو د خلکو رویه چینج کیږي نو په کار دادی چې په خپل مخونو باندې مسکا راولي او دا خو زمونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې دی د هغه غم دی چې یاره تاسو کوشش وکړئ چې انسانیت ته ښېګړه ورسوئ د انسانانو ته ښېګړه ورسوئ نو په کار دا دی چې موږ دا نن نه پس دا عهد وکړو چې موږ په خپل مخ باندې مسکا راولي او خلکو ته به خوشحالۍ ورکوو د سپورټس دنیا چې ده نو هغه د نیوز نه ډکه پکه ده بل یو طرف ته وګورئ د جنوبي افریقا او د بھارت په منځ کې میچ شروع کیږي نن د پاکستانی وخت مطابق چې دینو غاش په غنی می بجې دي بل طرف ته آی پی ایل چې دینو اغي سریلانکا کم مین پلیران چې دینو په اغي باندې دا سی یو دړکې ولا ورکړه دا کو پرس ک تاسو پاکستان ته لاړې پاکستان سره سیریز مکو نو آیا موږ په تاسو باندې بیر ولګو کو تاسو وګورئ ګران کو تاسو پاکستان چې دینو اغي افغانستان لازم بابه لا او خصوصا سریلانکا لا بنگلاديش لا کونن دي په دې میدان کې د کرکټ په میدان کې په ټیسټ رینکینګ کې دینو زیاده پاکستان د لاسه دي ویل لاس ور کړ دي خو نن بدقسمتی دار چې سریلانکا ټیم چې دی نو هغه اوس پورې فائنل شوی نه دی چې آیا اغي به راضي او کنه راضي بل طرف ته وګورې نو سنټرل کانټریکټ هم باندې باغی باندې موږ خبره کوو مصباح الحق چې دی نو دریو کالو هغه ته کانټریکټ آیا دا به دریو کالو کنټینیوس کیږي او کنه بل سایډ ته چې دی د پاکستان او سریلانکا ترمنځ چې کم کیمپ لګیدل دي هغه کې به اوم پاغي باندې اوم خبره کوي هغه کې دوه پلیران چې دی هغه شامل شوی دی احمد شہزاد او عمر اکمل کم چې پته نشي چې د ورلد کپ کې ولینو د ورلد کپ نه بهرو اوسې ولې راغی پاکستان د کرکټ بورډ هغه پالیسي باندې پته نشته اوسه پورې خو به زپې اونر رسیدم چې آیا دغه ځکه کم دماغ والا خلک ناسي کم سوچ والا خلک ناسي چې یو پلیر کله خوخی ان کوي کله بهر کوي خو ګڼ غوډونکو راځم خپل ملمنولا ما سره فرست کلاس کرکټر مشرق سپورتس کرکټ ایکسپرت منصف افریدی نه سره مصیب بخیر السلام علیکم علی بھائی ټیک بل پاکستان جونیئر کړه دې ټیلنٹڈ پلیئر دے نن سبا چې دے کوچنګ کوي لیول 2 کوچ دے وسره امپایرینګ کوي په کرکټ باندې پوهه لري په خپل باندې هم بالکل سٹائلش بیٹسمین پاتې شوی دی او نن سبا کوشش کوي چې را خپل پلیران روزنه پالنه وکړي مسعود افریدی بخیر مننه علی بھائی څنګه ٹھیک اوسه بھائی سو دا نیوز ډیر عجیب او غریب دی سریلانکا پاکستان دغه کو وګوره ډومیسټک سټراکچر چینج شوی دی
پاغي کې چې د نو میچونه شوي دي غټول را شوي دي نو پر علي به یول خدا دې تا ورته ډیر خوله ماشالله خلاصه دې ورته ډیر خپیش کړه او هغه د پرزنې یورز بلغونې هغه سره لګب ډټ شي وي سریلانکا چې کوم دی یو ډیر زیات پاکستان لورز دی هغه خلک لکه پاکستانیو ته ډیر زیات ریسپیکټ ور کوي اغه 2008 یا 9 کې چې کومه اغه د غوړه د هغه شو واقعي نو یې کې یو ته لغونه شوک ملو شی او دی حوالے سره ځکه چې یو سیویر یو ټیک پېښې وږي کې دا خوږی دی پکې مړنو ها دا وی چې را د دینه مخ کې چې کوم ارناټونګو د چا په هغه کې چې کوم ورلد کپ ګټلی اغه وی ډیر سترونګ هغه ولا کسو مطلب هولډ یو په خپل بورډ باندې نو وی کدی وخت کې هغه نو کم اس کم دا کم پلیرانو چې دا نا کړی دی چیرمګه د سکیورټی د وجه نه کینی سکیورټی خدا دې چې دی ورته اول د سریلانکن ولا کسان رشي غوي ګورو چې سچويشن دی دلته بیا د آی سی سی ولا کسان رشي نو هغه باندې هغه شی کلیر دی خدا له اوسه پرونی کلیر شوی چې دوی راضی کن راضی دویمه خبره لکلی بي تاسو د ډومېسټیک والے سره وکړه کم دا کډیان ټروفي چې کوم روانه ده پدې کې درې ونه میچ شي کوم دی هغه ډرو شي دي او بل ما لګ ډیر ما سي کتلې دي نو دا بول چې کوم دی دوی پکې د کوکبورو استعمالي اوس ګوره کوکبورو خو ټیک دی اوس خو لکه سیلین چې کوم کنډیشن دي او دغه پر هغه بول سوټیبل دی دی ګمګه دا کوته چې دا بول کم اس کم دی هته نه راغته لېږي دی بره مطلب دی شولډر هغه پورې هغه نه راغلی بول ځکه چې دغه شیپ مې پاور سره بدل بدلی ها زیاتره لکونو پکې چې کوم دی سیلفیش بیٹنګ کړی دی دا کوم لکه 100 کړی دی خو هغه د سیکړی دی چې مطلب ته ودرېګا مطلب دوه ورځې ودرېګا یا بیا یو نیمه اوس خو کرکټ اوس خو ټیسټ کرکټ هم بالکل لکه دا ون ډے او دا نه لکه تاسو مقصد دا چې کوم سټرکچر د سده لپاره چینج کړی شوی دی نو مسعود هغه سیز په نظر نه دراغله علي بھائی زه خو پہلا دا ومه چې د دې کوم دا سټرکچر خبره کړ ارسه چینج شو او ویکټ زموږ مغه شانتي پاتې شو استاد وګوره درې وړ میچونه دراشي وی دي کې پی کې میچ ته د سین میچ ټول میچونه دراشي وی دي آیا ولې نه پلیئر باندې تاسو کار وکړو یو شی تاسو راوچت کړو هغه تاسو وکړو ویکټ کته تاسو وګورئ کته سټډیوم کې کټو وګورئ کاغه تاسو جمخانی کې کټو وګورئ څومره وګورئ او مغه شانتي خاور پرته ده او غیر ولکیږي او دوباره په گراس رکھی جو باندې بیا کار کې مونږ وای چې دا وکټ هم هغه شان جوړ شي چې کم دې ته بیا الته ملاويږي کم وکټ الته ملاويږي هغه شان ته بیا مونږ لا پریکټس هم پکار دي مونږ وکټ باندې لو به لګیا دي مړی وکټ دي مونږ مړ گراس دي پرون مونږ امیر نواب پلان غستو غم دغه وي چې لکه هغه کرکټ چې کم زمونږ ریجن بکو نو او په دې کرکټ میچ کې سماته فرق کارانه شو لکه یو سیس ته کې غننه هغه وای را اوس چې دې یاره ما یو نوې سټرکچر راوستنو سم میچ کې خلک سخه سخایس خوې کنه لکه یو خو بهترین اننګزونه نو تیز اننګزونه څنګه چې مونږ به اشاره وکړو چې یو طرف ته چې دې الکان سل پښلو وکړي بس 100 او 200 ایکړي دي ځانې اوټ کړي دي لکه لانګ اننګز چا کړي دي نو اغم په سو بالو باندې کړي دي لکه مخ کرکټ کو چینج کو نو دې لپاره چینج ګورم دا څه دی لیبي بالکل زبردست خبره ده مو خدا اوس ګوره د دې د سریلانکن چې کوم راشي نو وی په درې میچونه چې کوم د ټ 20 دی هغه په کراچي کې دی به ونده چې کوم په لاهور کې ټیک شو شو ځا لکه سریلانکا یا مطلب ختم را لګي خراب اټس ا پارت اف مطلب هغه یو بل گیم دی چې هغه راضي کنه راضي د دې نه پستا د اوسټرالیا ټور دی نو هغه خدا سي نه جتا ته بلنه په دې ګټنو ګټنو باندې ټک او ټوک او ته پکې چوکو او چک پکې وا اخو ګور اخو ډېر پروفیشنل پلیئرز دي کې شو نه ډروپ کې بون په هایټ باندې راځي وکټ ډېر ځات سیمینګ وی دا کم بول خبره چي کیږي نو دا دوی ته مخکې پکارو چې دا مطلب دی انټروډکشن کړي ورته چیرې دا دغه د کوکبوره دی ورته اوس اصل کې مین خبره پیدا کیږي بول هایټ نه لی بده باندې ها دا خوش وږي بل زر ازما د مسعود به یو خبر وکړه چې دا درې وړ میچونه خو به بیسټ خبره پکې ده چې زمونږ د کی پی کی چې کم رینکینګ دی پکې یا کم سکور دی پکې یا دا غوي چې کم ریټینګ دی یا دا کم پوینټس دی هغه تر ټیم رضوان پکې سنچری کړل بالکل نو هغه په ټاپ باندې دی دا مې خو خبره ده چې زما مطلب کم اس کم مونږ خپل خپل یو معیار مونږ خپل لا برقرار ساتري چې مطلب دینه مخ کې مونږ سب ډیر ټورنمنټوم ګټلی نو دی دی کاجدم ټرافی ټ 20 ون ډے فور ډے اوور اول چې ګورو اور اور لکه څنګه ته وی چې مون پکې اجدتونه کتو اغه نوې پن مو پکې مطلب مون کتو اغه شی مون کتو چې خلکو چې هو د خوند خوند کې یار د خو مد داشې پکې راغ داشې پکې تماشا یې نه دی راغله مو خو دې د پاره شروع کړی مشته کنه ها د دې بل ډیر غ ډرو بیک تر تخې مجي
The round about Chidaravali, no exosi or all Chisumra player they can involve the Dabuta Serfada. The Dinamaki Chikam, come a trophy by Kadiazam, like a department set of players. Department book, more than 1,000 but a round about Dick Serif Baratera, so players you are involved. Dick Serif, the Habaraz Biakum, Chiur Telagarushi, Dick a good a deep player, a company. اگر پلیرانو د بچی کمی پیسې دی ورکول اغوته په کیډیشن کوله لکه تاسو 100 روپیا خسته مخ کې نو هغه پلیران تی وستل او دوی 150 یا 200 روپیا ورته سی واکړه پکې لکه پیسو بچت یو د پیسو بچت یو او دلته کې چې خبره ته چې مونږ سی واکړه کی کنه اوس ګوره تاسو سره د خوش دل دی جی دې باندې لکه زما خپل څو دومره خبرې په غلک باندې وشو یاره ستا معیار څه دی بیا وینا دې به خامخا چې کم دی دا لیول 1 به کی او بیا به 2 کی او بیا به 3 هغه خو ته ځان پوف کړی دی هغه ته په لاین کې والا کنه په باندې خو دا خوشاینده خبره دغه ده زموږ د پرازوس لکه د پاکستان ټیم د حوالې سره به دا خبره کوم چې 20 پلیران دوی نو سکړي دي نو پای کې بس هغه ته په وخت نمونه مخېستل عمر اکمل شو او دین له دې لازم کنه اوس وای اوس یو څه وای چې عمر اکمل اټیټیوډ کنه جی احمد شهزاد اوس اوسې خښو زده نه مې کتبه و باسه اوس اوس ګوره مخ پریکټیکلی نه کتلی کنه خو دا سمره تو ګوره د دوړو سره دغه مسله وا د دوی لکه موږ پښتو کې ورته مشروع وو کنه چې لکه مشروع کین تو ګوره خپل پیر سره دین خته دي لکه کته ته شي او حبریا سره چرته دغه ډغره مغره والی او یو بل ته ډیر دغه سی عمر اکمل تو ګوره او ټپ ټپ بایم کله یو شي نو ګوره ته چې په دومره لیول باندې په کار دی چې لکه دی خو ما دا سوی دی خو به سمیږي خو بنا کنه مسعود سوی چې آیا دا پلیئر د سه پرابلمز کریټ کوي او بیا چې د دې ټورنمنت نه بهر کې یو اهم سیریز دی یو اهم ټورنمنت دی هغه نه بهر کې او بیا راول نو په کار دی چې یو کرکټ بورډ چې دی سینه لوی کی چې الګ مشروطي کوي بس چلو یار زموږه کرکټ سره کار دی مشروطي سره هم سره کار دی او یا چې دی یا بالکل سایډ لاین کې چې یار ته خدا غږ دی کې پرابلم جوړه څنګه چې مصیب وي چې سر ټایم پس چې دی سو د نیوز چې دی زینت جوړ شوی چې سنا سو شروع کړي نو از ا کوچ سبوی چې یار دا پلیران په کار چې په ټایم باندې یا چټی کې یا ورته سم سینه لوی کې چې یار بس ټیک ټیک ور رنګ دی کور نه دا سي تربيت شوی دی نو موږ ولې اوس دا سختي وسرو کو بالکل علی بھائی دیکھے خو ډیر هټ لوجیک ته موږ هم دا بار بار چې کلم کوچنګ ماشوم د خایو هغه ټولو کې پہلا لفظ ریسپیکټ ته ریسپیکټ بتا کوچ لور کې تبا ماشوم لا څنګه بل څه ته بیهیویر کې هغه شی موږ ماشوم ته خایو نو موږ دا و چې دیمه دی کوډ اف کنډکټ چې کم د پی سی بی خپل هغه پکار دی چا پی کینی او چې کم کس دسی کوي هغه باندې هغه کال شپږ میاشتې کم بین وي هغه څه دس یو لار رو بس هغه ته چا غما دا بیا کرکټ نشي کوله نو هغه له بیا لګون دي کې الریډی دی خ دی خلق دا خلق بار شوی دی د وجه هم دی مو شټه دی وجه دا خلق بار شوی دی نو دی اوس په کار چې اوس واپس راغل کم بیک یو کړو نو زه چې دسی حرکت دوباره ماته نخ کړی دا به دوباره وکي نخ کړی دا زدا وې مچ په کار دی چې پاکستان کې کرکټ یو پلیئر بر راولی په هغه باندې په کار نه چې پوره فوکس ساتي منصب بای چې آیا لگا دی اوس ګوره لکه زما اوس یې دی سایکولوژیکلی یو پرابلم دی یا ستا چې د نو سایکی هوم سټڈی کول د پاکستان کرکټ بورډ د خلکو کار دی کنه بالکل چې هغه دی سټڈی کو تاسو پرز کده یو کس د غره واخلې او ماشوم ډیټا راوچته کې چې یا د پلار وفات شوی دی مور او پلار ژوند دي مور او پلار سرویس وال دي یا دا د کم پرابلم دی نو بیهیویر چې دی نو خو زم د ته ما چې زه بلان کې زیس دغه نه ما سټوډنټ نه پاتې زی متعلق ساز رو باسل شم چې کس دا پرابلم دی کی دي خبره دا چې انسټیټیوشن سترونګ پکار دی پرسن نه من خو دغه دلته خولته شي دی کنه دلته بس غړي او بالکل مشرق پروګرام چې دی دا بالکل دی موږ وایي یو خلک وير کو یو سپورت مینا نه مې وایي کاغستا سپورتس بورډ دی کاغستا چې کم دی پی سی بی دی کاغستا د هوکی فیډریشن دی کاغستا چې کم دی مطلب چې سومره د اسوسییشن ریلیټډ نو پرسن هغه کې نو میټر انسټیټیوشن چې کله سترونګ وي نو هغه به تاسو ریزلټ درکړي دلته اوس شي دی د دوی ګوره سمره نخره یاره ته پلیئر یې ستنه غړ غړ پیران دي ستنه لوی لوی پلیران دي هغه خپل نوم لري دې باندې بل کار کې ګیلی دې باندې صرف د دوی خو دوی خو بدینه دي ګنه یاره بس ما مشروطي وکړو خپل کار بکې دې باندې ستاد د حکومت ستاد پاکستان یو بیډ ایمیج دی بل کرکټ سونا نوم وایي کرکټ راندا شي بالکل نو زوس نشم ویلې چې آیا دا په کم کمپرمایز باندې راغلی
ګور علی به یو خبره ده ویر سیریږي خو عادت نیریږي عادت پکې دی دانه چې کوم دی بالکل اوس بالکل شرط دی یو ته کینا ما کینیا پاسی هغه په پاکستان خو آی ډونټ نو خو راوستي دی زه لیټس هوپ چیر پاکستان د پاره ټیک ته مطلب خپل یاران دی مونږه لکه مطلب هغه کوده چیر پکار دی چې د سی پی دی چې هغه پاکستان د پاره سینینګ زوکی پدې باندې شوی ملک ته او دا فیستی چې کوم نه دوړی کانټریکټ وستی دی او ته کانټریکټ دی ورکړي بل د فخر چې کوم دی هغه په 12 نمبر په دغه کې چولې چې مطلب د سر یو ریزرو دی کله ریزرو ټایپ هغه کړي یو پلس خبره پکې دا ده چې اسنه نه راوستو پکې پلس خبره پکې دا ده چې نګوشینو هغه شنواری پکې راوستو عثمان شنواری پکې هغه کړو نو زګورو دي کې دوه څنګه کوي ها د کیپټنسی حواله سره زو سویمه لکه کیپټنسی اوس د سیدا تاسو دا خبره یاد ساتئ ګرانو کو تل کو کرکټ نیوز چې دی ګرم روان دی او منصب پای چې نن لګډیر ګرم ګرم دی او په دې چې د نوې سټراکچر والا په سر درکړې د پاکستان څومره کرکټ چلوونکي دي کرکټ سره ریلیټډ خلک دي نو هغه بالکل چې دی نوې سټراکچر والا په سر باندې درد راوستي دي او هغه وایي چې آیا اوس چې دی د گراس روټ لیول پلیئر به برا څنګه راځي ځکه چې خلکو ته ځنې ټایم کې لاره نه ښکاري چې آیا دا به څنګه کیږي خو نوې سټراکچر دی ګورو چې دعا به ورته کوو چې الله یې کامیاب شي کامیاب کی خو زما په خیال باندې د ډے فسټ نه چې دی نو هغه بالکل آئی کی چه کم سلیکشن شوی دی دا کوچنگ شوی دی نو اغا خلق چی دی خوشحال دی خو ډیر خلق خپ دی او دا جمهوریت دی دا ملک چی دی بلکې حکومت چی دی نو تبدیلی پا نوم باندر آغلی او تبدیلی چی دی اغا زمونگا مزاج که دا مونگا غوارو جدت مونگا غوارو چی نوی سیزون ووشی نوی سیستم لاغو شی او نوی پیسیلیٹیز را شی او نوی ٹیکنیکس چی دی اغا دا علاکانو ڈیولپ شی خود دریو میں چونا دا غا ریزلٹ مخی تراغی چی رنزون خوشو خوالی ڈرا شو گورو دمین پس نور خبری جاری ساتو پروگرام کې ویار کړي ګرانو کتونکو د کرکټ خبرې روانې دي او د نوې سټراکچر خبرې روانې دي الکانو په کې رنزونه کړې دي د خیبر پښتونخوا ټیم چې دی نو هغه په ټاپ باندې دی په یو میچ کې بل طرف ته د انډر 19 د کے پی د هغې الکانو اناؤنسمنټ شوی دی هغې پلیران څوک سلیکټ شوی دي نو هغه هم تاسو سره به شیر کوو چې د هغې والدینو ته دغه مبارکي ورکوو چې د هغې ماشومان چې دي سلیکټ شوي دي او کوم ماشومان چې بهر شوي دي نو بس څه نه شو ویلی ډېرې خبرې مونږه وایو چې یاره داسې صحیح راست کې پاتې شي چې آیا کوم پلیران سلیکټ شوي دي نو هغې به اوس څه کوي اور هغې دپاره کمپټیشن دی هلدی کمپټیشن دی کم پلیران ډراپ شوي دي نو هغې دې صبر وکړي پاکستان کې ډېر خلک صبر کوي نو تاسو به هم صبر کوئ ځکه چې د صبر نه بغیر بالکل هیڅ نه کیږي او مونږ خو وایو چې هغه خبره په لوړه کوه د خپل ضمیر سره ښېګړه کوه نو تاسو ته وایو چې تاسو خیر دی هغه خبره مه کوئ بس مونږ یې درله کوو تاسو ته څه ضرورت دی منصف بھائی خان دی منصف بھائی صحیح نه وایي نه چې بالکل داسې دی ګوره یو فورم دغسې مونږ نه وو چې مونږ ډېر لوی فورم دی او مونږ په ځان باندې فخر کوو او دا زم دا کم از کم د مشرق په والی سره زه وایم چې کم از کم دغه یو شیخ په پاکستان چې یو کولو مطلب د عوامو چې کم د زړه خبرې نه اورته مونږ هغه کو مې به چې زموږ نالج کې څه کمې به شي پکې بالکل بل تاسو دا خبر وکړه د ینګسترز دی دا ډېر زیات انرژیټیک وی دا ډېر زیات جنونیان وی او دی وو چې بس زه دا درې میچونو کوم بزینه په پاکستان در پسې کول راشي ډېر غټ غټ مثالونه دی پلیئر چې کم دی ګوره پاره مرم جوړیږي دا هغه مطلب ګرومینګ کیږي هغه سټیپ بای سټیپ زی هغه د پیښور نو ځی کله کراچۍ ته لاړ شي کله لاهور ته لاړ شي دغه کنډیشن بل رنګ وی دغه پلیران بل رنګ وی کټې لغونې د پیښور نه بدلی وی دا ګوره دا ټول میچو لغه سره کیږي دا نو سټیپ بای سټیپ چې څنګه ته خبر وکړه دا ماشومان دی زمو دا فیوچر سٹارز دی او د دوی چې کوم مور پلان دی موږ غوښتم دا غوړ کول کوم مبارکباد زما طرف نه دی ورته چاره دا ډیره غټه خبره ده چې نن سبا دا کرکټ سمره په جوبنو په روج باندې په ټولي دنیا کې کتلی شي نو زم چې د کیپی د پلیران زموږ چې کوم د خسته خسته کوم لکه سو بیټسمنان دي سو بولران دي سو سپینران دي سو کیپر دي سو په خفي لران دي نو دا بالکل ګران کتونکو تاسو سره صرف شیر کوم چې د انټر پروینشل چې کوم 19
3-day and the 1-day the tournament those are unis 20 the bar kam playran select shwi di no ke abuzar tarik che taluk de swat sar de kho lo ba de pekhawar region na kai wicket keeper batsman de the islam college student de abdullah che de de batabad de o salman khan junior che de taluk de fata sar de aftab alam che de taluk de ba jawad sar de o de islam college de enter team captain de aga mashum de cha che al pakistan enter board de pa captaine ki gatle de saqib jamal de saqib jamalam de shinwari de o de landi kotal sar taluq te kho lo ba de pekhawar na kidam de islam college student te de na ilawa che de talha roshan che de no aga de pekhawar de bal de nisar faraz che de aga de fata de shahid aziz che de aga de fata de mohammad amir che de dam de islam college student te leg breaker bowler de peshawar سر تعلق تھے حارس خان چدی غم د پی خور دے پاکستان انڈر 19 ٹیم کے دے محمد علی چے د فاٹا سر تعلق تھے محمد وسیم چے د فاٹا سر تعلق تھے او ازار احمد چدی نو اغا سغ چدی او محمد حنیف نو دا غی سبجیکٹ چدی نو فٹنس لکشان تے نظر راغلی دی فٹ بل امیر خان دے چ پشاور سر تعلق تھے محمد عمران دے پی خور سر تعلق تھے ما صادق دے کم چ پی خور سر تعلق تھے او نویس محمد کم چې د اسلام کالج سټوډنټ ته د تیملګر سره تعلق ته دین علاوه سلمان خان وکټ کیپر دی دام د اسلام کالج سټوډنټ ته دین علاوه سعد نثار چې دی سعد نذیر چې دی نو هغه د فاټا سره تعلق ته او عبد الرحمن چې دی نو هغه د ایبٹ آباد ریجن سره تعلق ته دا د کی پی انڈر 19 کم د 3 ڈے او د 4 ڈے سر تعلق تھی او خوش قسمتی خبر ادارا زمونگ دا پارا دا خوش قسمتی خبر ادارا چی دی کہ او خاص کر دے سامع کالج دا پارا خوش قسمتی چی دی کہ شپک سٹوڈنٹان چی دی پا دا دری او ریجنل نا چی ٹیم جوڑی گی او غی کے ویا شپک وہ سٹوڈنٹان دا اسلامی کالج وی نو سوچ کوئے چی دا صرف و صرف وجہ دا دا چی سلیکشن صحیح کی گی دا پلیرانو روزنا فالنا صحیح کی گی او دا اغی وجم دا دا چی اغی مشران چلو ان کے چی دے ڈائریکٹر سپورٹ عرفان اللہ کامران مروت کم چی لگیا وی اغی دا پارا فیسلٹیز ورکی او زما پکې لگا لگا ای صدا نور زمنګا سپورٹس آفس چې دی اغه کې لګیا دي چې موږ ماشومان ته دغه حوصله ورکو دغه ټریننګ زله ورکو او د ملک د پاره تیار کو کوته سو پاکستان ټیم موجوده وخت کې وګورنه د اسلام کالج چې دی پکې نو اغا عثمان شینواری شنشاه پریدی او رضوان تاسو کوته سو هر یو ټیم وګوره کو کے پی او گورے پکے بھی پٹیم کو گورے سامہ کالج سٹوڈنٹس دی پکے نو پکار دا دے چی منگا محنت کا ہو دے علاقان چی دا محنت کا یو پدغا مقام باندے اولاد دی رازم مسعود آفریدی لا چی اغا سوئی علی بھائی ڈیر خپل اغا وکړو دا سو کم اناؤنسمنٹ شو کم پلیران اناؤنسمنٹ خاص سلیکشن بشی وی پلیران بغتلی وی ز صرف کریڈٹ اسلام کالج تزک اور کوم کنا چ دا غی یو پلیٹ فارم دے اغا پلیئر لا پلیٹ فارم ہی خدے گراؤنڈ شتا وسرا دین علاوہ نور فیسلٹیز ہم ازشتے نور گراؤنڈ نا فٹ بال کتا سو اگر سم اگر زیر حکی فٹ بال باسکٹ بال بالکل زا صرف کریڈٹ دا آگے کالج جزا کورکم چا آگے سا فیسلٹیز تے دے زا کتا پلیر آج دان رو تل تا سو نور کالجون کیوں گر ہے کہ تا فیسلٹیز نشتا پلیر کم رو جی منگ داو آئیو دا خبر منگ کو چا کم زی کی فیسلٹیز بھی پلیر براو زی پلیر براو زی بلکل او گرا سوٹ رہے والا بل لالے چی فیسلٹیز دیر رسید دیر خلق کو سر فیسلٹیز چتا او آیا گا دا گا فیسلٹیز یوٹیلائزیشن منصف پیو کار دے گورا میار خوزم دا گا ہے مکانا آگا میار خوم دا گا دے فیسلٹیز مانے خو ٹک دا مطلب یو لگتا سو ایڈورڈ یعنی ایڈورڈ کالج کی فیسلٹیز نو خو پلیر پروڈوس کو بلکل جیزا زم دا گا دا گورا دا پا بیا پرسن ٹو پرسن بیا دا گا زا مینجمنٹ دا گا زی چکم ایڈمنسٹریشن دے دا گا زی چکم ڈائریکٹرز دی تاسو ماشاءالله په خپل باندې لګي کوچنګ غمو کړی دی نو دا بیا هغه د پلیر هغه درد د ځان ته کتل او چې ما گیم کړی دی ما ولې ونه کړو ما ته څه سهړ ډز راغلی وو هغه شیزونو باندې بیا وډ رغه کې ډېر فوکس کوي یاره دا پلیر دی کم از کم د سره زدا زیاتې نشم کولی چې ما ته چېرته د چا په وینا باندې زه د ډروپ کوم بل څوک پکې واچو ما ځکه دا ینګسټرز دي د دوی اصل کې ذهني ګروپ دومره نه وي هغه میچورټي لیول ته ځي نو دا چې ته په دې ټایمه ته شاک کې او دې ټایمه ته غلی یو صدمه غوندې ورکړې نو هغه بیا زړه ماتېږي دغه نه هر یو هغه بیا هر څه پسې بدوي ګزر اچم ذهن ته مې یو سوال راوچت شو چې دری ریجن دي د دریو ریجنو کې چې نو 20 60 پلیران دي 60 پلیران نه یکدم چې دینو 16 تا کیسه رااله
یا 20 طرف ګوره زه خو هم دغه آیا دا زموږ یوت کچل نه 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 دا خو یوت ګوره دا خو څه شو چې دا خو ستا ټیک ټاک کمپټیشن خو دی واچولو ته اوس وی چیرې په دې سر پلیرانو کې خو کمپټیشن کمپټیشن موږ له استرالیا سره په کار دی موږ انګلند سره په کار دی نو موږ راځو په خپل ملک کې زه هم دغه ما کنه چې اوس دغه سټرکچر دی نو دا اوس ګوره لکه دغه درې میچونو وشولو موږ هم دې باندې په یو ځای خو نه دي شوي کنه لکه په ټاباد وشو په کراچۍ کې وشو ملک مختلف هغه باندې وشولو راغی رزلټ سره هغه دوی پکې هغه چوز اینڈ پک وکړلو چې را بس دا او چوز اینڈ پک هم چې د ګران کو تل کو چوز اینڈ پک خبره منصب آی وکړه نو آیا کم پلیران چې د اول نه د پاکستان په ټیم کې لوبوي د لیا د پاکستان دروازې وخلې نو هغه پلیران پکې راغلي نوې پلیران پکې نه دی راغلي مخ وایو چې تاسو دا زاړه چې دي دا تاسو ازماولې دي لکه اوس عمر اکمل چې دی یا شیما شهزاد دی یا پکې نور پلیران دي نو الریډی دی خو لوبه کړې ده کنه موږ وایو چې تاسو ټیم جوړوي د ورلد کپ نه پس چې دی موږ په ورلد کپ کې په کومو دواګانو باندې ټیم بر راغلي دي په کار دی چې موږ ټیم نه وی کو موږ پلیران نه وی کو موږ شکلونه نه وی کو موږ هغه ټیلنټ مخه تراولو کم چې د موجوده سیټ اپ د پاره په کار دی موجوده کرنٹ سچویشن په دنیا کرکټ کې کم روان دي نو موږ چې اغه پلیران خو آیا هر کوچ دی نظر لري خو ټیلنټ د هر کوچ نظر چې دی اغه نشي پیدا کوله مصیب ها بل خبر علی بي ته خو د سکچ ته ورته خپل غو دی پیش کړو مطلب زموږ ویورز په دې باندې ماشاالله اوس پویږي او د شیزو د خبر دی اوس دا سنٹرل کانٹریکٹ چې کوم دی دی کې درې سلور نامې دي چې پکې انوالو دي په دې کې لکه یو هارون رشید دی ذاکر خان دی ذاکر دی پکې میکی دی میکی دی پکې مدثر دی مدثر دی نو دا سټرکچر دا خو لکه زوس لکه بدی یو شبان موږ یو بلا جوړ کړو بو چې دا بو او هو دا بد سنه مې شي پکې مت نخ کاری لکه څنګه تاسو مې مسعود به وختي په وکټو باندې خبر او کړه ته لګي وکټي ټیک ټاک کنډیشنز لا ماحول د سې نه دی خو کم اس کم تلک د سیو کې پوزېټیو وکټي جوړې کا چې دواړو ته کم اس کم دا فائدہ ملوي کا بولر دې کا بیٹسمن نو وکټو غي پرې ټایم اور نه په دنیا کې تاسو پته چې پاکستان کې موسم چې دنو په شکل کې مونږ وایي چې را ګراسم ډیولپ کیږي مونږ وایي چې پیچونم تاسو جوړ کې نو اغه چې د درې سلور میاشي دی خ په آرام باندې ناستو ګرمي وا کنه او په خ په آرام باندې ناستو یکدم چې دی را روان شو په ګراوند مینانو ته ته پوسو کې چې څوک وکټ جوړي هغه ته پوسو یاره بس مونږ ته وی چې بس ځان را ویخ کې او بس چې دی بالکل چې دی شپه او ورځ چې دی پیچونه تیار کې نو زړو پیچونه لا مسعود چې دی نو امپایر هم دی مسعود وای از امپایر سوی چیرې دا پیچونه چې دینو دا دومره زر تیاریږي چې آیا دیو نو سټرکچر لاگو کو شاته به دغه سوچ نه کو چې یار موږ کم از کم پلیرانو ته خود سی وکټ ورکو چې اغا د دوانه سپورټ کوي بالکل ما خو وختیم دا خبر وکړه چې وکټ موږ ته خو وکټ پکارو اغه وکټ پکارو چې کم ته ال ته یوس کیږي بهر ملکونو کې چې کم بیا سوینګ کیږي اغه باندې گراس وی دلته چې کله موږ وکټ جوړو خامخا دې باندې درې میاشتې دونی میاشتې مخکې کار شروع کیږي اغه نه بعد وکټ تیاریږي دلته اوس پتن نه څنګه کار شوی دی نه دی شوی خو اغه وکټ ماته نخ کاری چاغه چینجز پکې راغلي دي او موږ شان دې دامه چونه باقی می چونه وګورئ اوب موږ انتظار دي موږ دا نه وایو چې ګران کتر کو موږ مقصد دا دی چې یره دا نو سټرکچر دی الله کامیاب کی ځکه چې دا زمونږ د ملک ته کرکټ د پاره ضروری دی د پاکستان د ټیم د پاره ضروری دی هرگز موږ دا نه وایو چې دا دی ناکام شي موږ سپورټ کوو موږ ورته دا وایو چې کم از کم ظالمانو خلق چې په یو لوکل نن په انکو دامان کې یو لوکل خلق چې دین او غي ګراوند اغشت دی په اجاره باندې زمکه اغست دی او غینه ګراوند جوړ کړی دی به پاغه باندې خاص سټانډر دا غي د پیښور د سټانډر مطابق کم چې دلته کې نارملی جم خانه او ارباب نه استیډیم کې کم پچ دی اغه سټانډر پچ اغي جوړ کړی دی او خپل مدد اپ کې ته ملګری راغون شو دی او پیسې چولې دی او ګراوند جوړ کړی پاغه باندې انټر یونیورسيټي ریډ بول ټورنامنت شروع د پیښور یونیورسيټي پمنس کې د سټي یونیورسيټي پمنس کې او بل میچ په خوري یونیورسيټي او د پمس پمنس کې چې پمس اوګټو بل طرف ته چي دي نو هغه د سټي یونیورسيټي او د اکرا پمنس کې دوه میچ روانو د اکرا د سټي یونیورسيټي د طرف نه چې هغه ماشوم کم چې پ
په دې سیټ اپ کې هغه اګنور شوی دی، وقار نومې دی، د تیملګری سره تعلق دی او هغه پکې 101 رنز کړی دی او دغه ماشوم چې دی د انډر 19 کې هم اګنور شوی دی او په ګرډ 2 کې هم دی او نن زه په ګراوند کې ناستم او هغه داسې شاندار سنچری کړی دا چې سحر وختي ماته وي چې زه سلور بچی د تیملګری نه را روان شوی یم او زه په خور تر اورسیدم په دې سخت ګرمه کې نو ګراوند کو تون کو مونږه ګراوند ته تلیو مونږه په هغه کې خلکو نه لک شانتي ته پوسونه وکړل نو کو راځي چې ګراوند کو تون کو هغه هم وګورو تاسو ته خوندواله هغه ګراوند چې دی زما خو ډیر خوښ شو بالکل د پټو په منځ کې یو ګراوند دی اگر چې لار وته فاصله وته ډیره ده خو مونږه ګراوندونه په خور کې کم دي او هغه چا چې ګراوند جوړ کړی نو هغه ته زمونږ مشرق سپورټس چې دی نو مونږ ورته سلام پیش کو چې داسې خلک زموږ په معاشره کې هم شه راځي ګراوند کتون کو چې وګور دا ګراوند دا زمکه څنګه وا دا چانه مغست دا یا س او دا ګراوند پیسم سونه دي دا زما مرګره دي او موږ سره بټیم کوم دا زی دا غي دي بس غره سره ګراوند کې دي او موږ دوه په شریکه جوړ کو ځانله نو لکه پهلو موږ دي کې فیس مس خبرونه کولې خبر ځانم جوړ کړو لکه خو بعد کې به خلک مراد لکه چې موږ ګراوند پرې خرچي دي د لګي دوام پیران دي سوګیدار دي سره د رزق خپل اجاره ده لکه نو دا غي وجه موږ بس فیسلو 3000 روپے لو دی کے بال من ورکاو او دوم پران من ورکاو ولا بل چ گرو خلق لوکل خلق چ دینو غ خوشال دی پدی گراؤنڈ پر دی جوڑے دو باندے او کنا تا تا س پرابلم جوڑے پچ نڑو ولیا دا سی قسم مسئلے خو ناراضی نا یار دا س خو بی خین نشتے کم خلق چ کرکٹ نم کولیم کرکٹ شروع کڑے دے کم خلق ٹینس کول غیم کرکٹ شروع کڑے دے او زمون پدی کلی کی اس نن ورکوڑ شان دے کلی نن سما پے دے ال سٹیم سر دی ورکوڑ کلی کی دی او چ گیر چا پیر سونا کلی دینو ٹور پے ٹیم نہ جوکڑی زان راضی مچ نہ پے کای او خسی ماحول لے پے جګړی بالکل داشه پکې نشته دا جی مونږ به کرکټ کولو نو په خبر کې جمخانه ګراوند سټیډیم او یونیورسيټي ګراوندونه چې کم یو دا اویلیبل نو جی دا چې کله کرکټ وخت ور زره زیاتې دو او ټیمونه زیاتې ده نو جی کله چې مونږ ته په میچ کې شروع کې میچ ملو شو نو بیا مونږ میچ انتظار کولو چې بیا مونږ ته میچونه ملو شي آی کې بجی دا خیال مکړي مضافات والا کرکټران به ډیر اګنور کېدل لګیا بو نو جی زما ذہن کې یو خیال راغو چې زه یو پرایویټ گراؤنڈ جوړ کما نو دا ٹریفک د کرکٹ بل کم شي نو دی دغه طرف ته بلاړ شي دی لوکل گراؤنڈ طرف ته بلاړ شي نو ما جی دا ڈیولپمنٹو کو چې یار یو گراؤنڈ دسه پکا جی ناٹ سٹیڈیم ناٹ سٹیئرز ناٹ ہائی فائی پویلین یو عام شانتی پویلین و سره واش رومز او گراؤنڈ لیول چې کمی هغه گراؤنڈ کرکٹ د پاره صحیح وکټ خوي دا ملو شي لکنو ته نو کرکٹ بم زمون ڈیولپ شي او دا کرکٹ بم مضافاتو طرف ته لاړ شي هغه زما آئیڈیا و جی هغه ما ڈیولپ کا مونږ ته په اجاره باندې مونږ لاړو کسرم خبرو کا چې تاسو له فصل سره اجاره ملایويږي د 8 جرب د 9 جرب دا مونږ تاسو له درکو او مونږ ته تاسو د سه گراؤنڈ دپاره زما کرا کې مونږ کې نور څه د ایکټیویټیز نه کو صرف کرکټ دپاره به دا گراؤنڈ کې نو جی مونږ تقریبا دې باندې مونږ پرسنل آئیڈیا و مونږ چالو کا دې کې نو مونږ سره سو حکومت نه هغه ټیم لوکل ایسوسیشن نه ریجن نه چا هیڅ هم لاس نه دې کړی دا مونږ خپل مدد آپ ته دې گراؤنڈ چالو کو گراؤنڈ ماشاء اللہ ڈیر کھولے دے پچ ڈیر کھولے دے تاسو کدا کم روان میچ تے او گورے نو پراپر پروفیشنل پی سی بی امپائرز دے دا پی سی بی سکورر ناس تے دلتا ٹیمونا ماشاء اللہ دوانا خو زبردست ٹیمونا دی نو اوورال کرکٹ چے کم دے نو آغا زبا دو ہے مچے بہترین کرکٹ دے ٹائم کے روان دے دا ٹورنامنٹ دا سے دے چے سمرم دا دے ایکسپینڈیچر دے نو آغا ریڈ بول چے دے آغا ٹول آفر کئی ایون مشمانو لکیٹونو ور کئی امپائران د دیوی گراؤنڈ فیسونه د دیوی ماشاء اللہ علی بھائی که تاسو لاسٹ 5 to 10 years پورې وګورئ نو پاکستان ټیم کې به کے پی کے نا ہارڈلی یو کس نیمو خو څومره امپروومنٹ چې زمونږ د ماشومانو کو او ماشاء اللہ سونه ٹیلنٹ چې دی کې دے خاص کر چې کوم ہل ایریاز والا دی لائک سواد شو دیر شو ملکنٹ شو دے خوا چې دے جم شو اور اگزے شو نو که تاسو وګورئ نو زیات تر الکان د دې ځای نه اوس را روان دي او د هغې مین وجه دا ده چې کرکټ نه رورو خلک اویر شو او کرکټ چې دی هغې ځایونو ته ورسېده چې کوم ځای کې چا تصور هم نشو کولی نو په دې وجه الحمدلله د کے پی کے نوجوانان نه صرف په بل فیلډ کې په سپورټس هم په هر یو دغه کې خاص کر پر کرکټ کې ډیر زیات خلکان را روان دي او ما ته پورا د خپل رب نه امید ده چې انشاءالله فیوچر کې به انشاءالله نیم پاکستان د پاکستان ټیم کې به نیم کسان ده کې
پروگرام کې بیا غلي ګران کتون کو تاسو اورې دل د خلکو خبره مور د نورزاده صاحب خبره مور د زیب بای خبره د ګراوند مین خبره مور د ګراوند مین یوازې ګراوند مین نه دی بلکې د ازمکه هم په اجاره باندې غسه کم چې په خبر کې یو نوې اضافه ده بالکل منصبه اخیری ټایم دی او دوا ګور علی بای دو درې خبره خبره لن اپنی مدد آپ کے تحت لمیٹڈ ریسورسز کے دمرا سٹینڈرڈ کرکٹ پہ دا پیخور زیادہ شرنک مطلب یو سٹی دے زیم دا ڈرکٹ اچیومنٹ دے چہرہ تو گورا ما دا پچ آگو کا تو چہرہ سمرا کھول امپائر چپ کے سنگا ولاڑو کٹس پہ کے خپور بس لگ ود دا پیسج آف ٹائم دے کہ بیا چکم دے او پکرا چی نو اٹس ا گریٹ اچیومنٹ سر مسعود بالکل دا مختلف گرونڈ منگا او کا تلو ریسنٹلی لگا دا گرونڈ دے دین علاوہ نور گرونڈ رنگ چتے دے ہزار خانے کی چتے دے آغا بخشو پول طرف دے چتا چاس دے روڈ طرف دے لاٹ التم دیر گرونڈ دے دل سلور سلور گرونڈ دے شو کرکٹ دیر زیاد شو پی خبر کے اس پی سی بی کمئی ہاں اس چتے ما خدا مخ کو کہ میری کم اس کم دے ریجن زیاد پکارو کرکٹ زم جم خائنہ محدود نہ شو اس اس لاڑو کرو تم لاڑو کلو تلا مخ کے بعد آغا پلیئر چ کم بزائے کی دا اس نہ زائے اس کو نہ زائے کی پراپر پریکٹس دا پراپر پرفارمنس پراپر کمپٹیشن مصیب بھائی ڈیرا مننا مسعود بھائی ڈیرا مننا کرل کو تن کو منگا کوشش کو چ مشرق سپورٹس پروگرام منگا لوکل سیزن ہوم روچت کو نیشنل انٹرنیشنل سیزن ہوم روچت کو او مقصد ہم صرف دا دے چ تاسو زمونږ مینوال یا تاسو زمونږ کتون کې او موږ کوشش کوو چې تاسو د پاره موږ په دې یو غنټه کې کوشش وکړو چې تاسو ته ډیر مواد درکو په سکرین باندې تاسو زمونږ واتس اپ نمبر ګوره خپل وړاندیزونه راکوي او څوک چې څه قسمه سوالونه کوي نو موږ کوشش کوو چې سایلنٹ طریقې سره د هغې جواب موږ هغې لپاره خپلو خبرو کې ورکو ځکه چې تاسو په موږ باندې دا حق دی او موږ ته دغه رابطه دغه اړیکې موږ سره جاری ساتي ځکه چې مشرق دا پروګرام ستاسو د پاره دی او موږ غواړو چې زموږ او ستاسو په منځ کې دا دوستی دا ملګرتیا چې دی نورم قائم او دائم او ساتو موږ مال را کې اجازت سره د ملمنو چې هر چرته روغ جوړ خوشاله خاد آباد او بریالي اوسه.